وای لکه منصور می اجاز شینواري ته به ډالۍ کړم. لکه منصور می د خپل جرم نه توبه ونه کړه. لکه منصور می د خپل جرم نه توبه ونه کړه. لکه سقراط می د وخت جبر ته سجده ونه کړه. لکه خلیل می د چا رحم ته اسره ونه کړه. لکه حسین می د یزید نه لاسنیوه ونه کړه. لکه د باز می په وزرو کې راټول کړل غرونه. لکه بلبل می د ګل سوري ته دمه ونه کړه. لکه د واورې می صفا صفا خبرې وکړي. لکه زاهد می د اسلام سره دوکه ونه کړه. لکه د نر زمري می غوسې کړې پرې د ستم. لکه د نر زمري می غوسې کړې پرې د ستم. لکه ګیدړ می د کنډو نه تماشه ونه کړه. موسم ته څه ګرمه که زړونه یې ونه لمسول. موسم ته څه ګرمه که زړونه یې ونه لمسول. تا یا قربانو نه وې ما ورته ټپه ونه کړه. چې قرآن یو دی حکم یو د نو بیا ولې مولا چې ما یې کړي وه ته هغه ترجمه ونه کړه. او زما مړانه د پردی د لاسي اوږې نه ده. زما مړانه د پردی د لاسي اوږې نه ده. زما تاریخ د بزدلۍ مظاهره ونه کړه. تاسو یې مرګ باندې یقین و تاسو ځکه وکړه. زما امید شته ما د امن جنازه ونه کړه. چې قرآن یو دی حکم یو دی نو بیا ولې مولا چې ما یې کړي وه ته هغه ترجمه ونه کړه. تاسو یې مرګ باندې یقین و تاسو ځکه وکړه. زما امید شته ما د امن جنازه ونه کړه. د اورکو خبرې مه کوه چې نه پېژنم. د ورځې ښکاري نه د شپې یو تا شپه ونه کړه. د اورکو خبرې مه کوه چې نه پېژنم. د ورځې ښکاري نه د شپې یو تا شپه ونه کړه. د لیدو شوق دې په منظر کې هغه نه دی پاتې. وریځو درزو نو کو شنو بوټو لمبه ونه کړه. ډېره مننه. السلام علیکم. زه یم عزت افریدی او پاڼه ده د اسمان ستوري مینهوالو کتونکو موږ سره هغه شخصیت نسته که ځینې نوم واخلم او که ونه خلم نو تاسو یې پېژنو. منظر صاحب خواله راغلي او اکوړه نوخر سیمه ده. نو موږ مرکه به لږه غوندې بدله وي ځکه چې منظر صاحب کمې هم داسې خبرې نشته نه داسې سوالونه جوابونه موږ سره شته دی چې موږ هغه نه پوښتنه وکړو چې کم دي نورو ملګرو هغو ته تپوسونه پوښتنې کړي دي. موږ به صرف کلامونه ته اورو. نو راځئ چې په پروګرام کې ورته هرکلی او ستړي مشي ووایو. کوم د عزت افریدي چې زما خواته راغلی دی او دا د اسمان ستوري پروګرام یې زمونږ لمن ته راوړی دی او بیا موږ دا پروګرام په بوج کړی دی په اعجاز شینواري باندې. اعجاز شینواري زما ډېر ښه رور دی او اوس به تاسو ډېر ښه پېژنئ او ډېر ښه به په کاڼو ولئ په لوړ ګلنډي کوتل کې چې منظر صاحب سره ناست دی. ډېره مننه کوم حضرت الله زازی د افغانستان د کرکټ ټیم زما ډېر ښه مینهوال دی حضرت الله زازی صاحب او الله دې کامیاب لره خو د پاکستان خلاف نه چې چا خلاف هم الله کامیاب کې کامیاب دی. ډېره مننه کوم زازی صاحب. زازی صاحب ډېره مننه. جرنیل صاحب دی زموږ ډېر ښه مینهوال دی. سات خټک صاحب چې کوم په سریلنکا کې سفیر هم پاتې شوی دی زما ډېر ښه مینهوال دی. اوس پارټي جوړه کړې ده پاکستان عام آدمی مومنټ. زه ورته پام ویم PAAM پام خو موږ ورته پام به کوو احتیاط به کوو تا ته به ورته نه درکوو. نو ډېره مننه کوم د هغه یم هغوی ته د کلام ډالۍ کوم د نوجوانانو ته هم ډالۍ کوم ما سره ناست دي. دا تاسو ته ډالۍ کوم نوجوانانو. د بل د لاس کمال ته ناست دي. اثر صاحب تاسو ته هم ډالۍ کوم. نصیر اثر صاحب د بل د لاس کمال ته ناست دي. زړه دې راته تور کو. د بل د لاس کمال ته ناست دي. زړه دې راته تور کو. په خپل سر پردي خیال ته ناست دي. زړه دې راته تور کو. شمله خو دې په سر ملک صاحب دومره ده چې واوه. شمله خو دې په سر ملک صاحب دومره ده چې واوه ته هم د خلکو مال ته ناست دي. زړه دې راته تور کو. زلمیه په وطن د ازادۍ اخیري جنگ دی. زلمیه په وطن د ازادۍ اخیري جنگ دی. کونتر نیسی جال ته ناست دي. زړه دې راته تور کو. کابل کې خلک جاړي د کابل داغونه شماري او ته د جنۍ خال ته ناست دي. زړه دې راته تور. جماعت خو د رڼا ځای دی خو تا کې رڼا نشته ته دلته هم مشال ته ناست دي. زړه دې راته تور. خوشحالي راشن کارډ او صحت کارډ او وطن کارډ ته. خوشحالي راشن کارډ او صحت کارډ او وطن کارډ ته په خپل جایداد کې سوال ته ناست دي. زړه دې راته تور. ما ویل که د اغیار شمله به خپو کې اوس راکاږي ته جاړې د خور شال ته ناست دي. زړه دې راته وطن کې د کبډي د پښتون سره شروع ده تباشه ته فوټبال ته ناست دي. زړه دې راته تور کو. د امن د سوال ځای هم درنه هیر دی. وطن کې د کبډي د پښتون سره شروع ده تباشي ته فوټبال ته ناست دي. زړه دې راته تور کو. د امن د سوال ځای هم درنه هیر دی. کم بخته منت کوي د جال ته ناست دي. زړه دې راته تور کو.
او په بریتو به د خلق تیروتل چې عجب خان دی په بریتو به د خلق تیروتل چې عجب خان دی چې جنگ دی اوس خوشحال ته ناست دی زړه دې راته تور کو بلال شه کنه ته الله اکبر شه چې رڼا شي بلال شه کنه ته الله اکبر شه چې رڼا شي نو یریږي او بلال ته ناست دی زړه دې راته تور کو ما ویل که اوس به ملا د رقیب ماته وي سنګر کې نو منظره ته دیوال ته ناست دی ما ویل که اوس به ملا د رقیب ماته وي سنګر کې نو منظره ته دیوال ته ناست دی پوه شه زړه یې خبره کوه نړۍ راته عبدالرحمن او نعمان او تا ابو بکر ته په ډالۍ کوم دا ما واړه واړه ماشومان دي او ډېر ښه مینهوال دي زمونږ مونځ هم کوئ امید صاحب تاسو هم ډالۍ کوم وایي مونځ هم کوئ پکې د ځان د خیر دعا هم کوئ مونځ هم کوئ پکې د ځان د خیر دعا هم کوئ تسبیح هم اړوئ او هره ناروا هم کوئ خدای او جو بایډن خو دواړه په یو ځای نه کیږي څه عجیبه خلک یې دا هم کوئ دا هم کوئ خدای او جو بایډن خو دواړه په یو ځای نه کیږي څه عجیبه خلک یې دا هم کوئ دا هم کوئ د خپلې لور عزت هم غواړئ چې دنیا دې وکړي د بل د څو کالو د لور سره زنا هم کوئ د خپلې لور عزت هم غواړئ چې دنیا دې وکړي د بل د څو کالو د لور سره زنا هم کوئ دا مو د خدای او د رسول سره څه ګپ جوړ کړی عمره هم نه قضا کوئ چې راشه اغلا هم کوئ ظلم د پاسه ظلم داسې خو شاه نه دي کړي ظلم د پاسه ظلم داسې خو شاه نه دي کړي ما جړوئ هم بیا په ما پورې خندا هم کوئ مالت کې مخ پټوئ خار کې بیا اوږې جنګوئ بل ته نمبر غورځوئ ما نه بیا حیا هم کوئ مالت کې مخ پټوئ خار کې بیا اوږې جنګوئ بل ته نمبر غورځوئ ما نه بیا حیا هم کوئ ښه منافق یئ چې موقع وي چک پې هم لګوئ او د هر مونځ سره پنځه قضا هم کوئ ښه منافق کې چې موقع وي چک پې هم لګوئ او د هر مونځ سره پنځه قضا هم کوئ ایډیسن سور کافر و ټیک ته جهنم ته به ځي ایډیسن چا چې بجلي جوړه کړې ده ایډیسن سور کافر و ټیک ته جهنم ته به ځي او په جومات کې د هغې بجلۍ رڼا هم کوئ حیران به نه شي اثر صاحب ایډیسن زه منم چې کافر و بجلي جوړه کړې ده کفر یې کړی ایډیسن سور کافر و ټیک ته جهنم ته به ځي او په جومات کې د هغې بجلۍ رڼا هم کوئ دلته شراب هم څکئ زمزم ته په سر لاس هم کېدی دلته شراب هم څکئ زمزم ته په سر لاس هم کېدی د خاورو کور کې د باران په شپه زنا هم کوئ څومره بې شرمه یې زما د جانان سپینو سترګو ما قتلوئ هم بیا زما سره سلام کوئ او منظر به پاکه فارښته تاسو ته څنګه وایي تاسو هوس هم لرئ خامخا خطا هم کوئ ډېره مننه